बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के पश्तून कौमी जरगे में मौजूद हूँ और आपको पता है कि PTM का एक बड़ा मुतालबा मिसिंग पर्सन के हवाले से भी है। मिसिंग पर्सनस जो हैं ये पूरे पाकिस्तान के मामलात हैं। ये एक ऐसा इशू है, हसास इशू है और इस जरगे में मैं ये देख रहा हूँ कि यहाँ पर पूरे पाकिस्तान से मुख्तलिफ़ इलाक़ों से, ख़ुसूसन जो खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ़ इलाके हैं, कबायली इलाके हैं, यहाँ जो लापता अफराद के लवाहिकीन हैं, जो उनके प्यारे हैं, यहाँ पे मौजूद हैं। किसी का बूढ़ा बाप यहाँ पे मौजूद है, किसी का भाई मौजूद है और किसी के बच्चे यहाँ पे मौजूद हैं। मैं इन सब से तो शायद बात ना कर सकूं क्योंकि उर्दू बोलने में भी मसला है। मैं यहाँ पे चाहूँगा कि एक आप बात कर सकते हैं उर्दू में। जी, आपका नाम क्या है? मेरा नाम रहीमुल्लाह जी। रहीमुल्लाह साहब, आप कहाँ से हैं? मेरा ताल्लुक़ ज़िला बाजौड़ से, बाजौड़ ज़िला लोईसम से। अच्छा। मेरा भाई 2014 से, मोहम्मद इलियास उसका नाम है, वो घर से निकला था तो अभी तक नहीं आया। इन 10 सालों में आपका कोई राब्ता नहीं हुआ अपने भाई से? कोई राबिता नहीं हुआ, किसी रिश्तेदार का किसी के साथ नहीं हुआ। जब घर से निकले काम पे तो बस आज तक हम कहते कि आ जाएगा, कल आएगा। कहाँ कहाँ तलाश किया आपने? हमने पिंडी में भी तलाश किया तो उधर भी जो है ना हमें किस तरफ से जो है ना वो नहीं मिला कि मतलब ये इधर ही हमारे पास। तो हम जो है ना हर जगह सवात में भी हमने एक जो है ना दरख्वास्त दिया था, उधर जो कमीशन है, दफ्तर है, उधर से भी अभी तक जो है ना कोई राबिता नहीं हुआ हमारे से। तो अभी जब ये कौमी अदालत लग गई है पश्तून, तो मेरा इससे बहुत ज़्यादा तवक्कुआत है क्योंकि मेरे साथ तो हुआ, मैं तो ज़ख्मी हुआ। मैं कह रहा हूँ किसी और के साथ भी ना हो। ये आपके भाई शादीशुदा थे? ये शादीशुदा है, बच्चे हैं? 5 बच्चे हैं इसका। वो किस हाल में? बस वो इस हाल में है कि बस अल्लाह उसको सेहत दे दे। बस बीमार बच्चे, जब माँ बाप घर में नहीं होते, कहते दूसरे से घर आबाद नहीं होते, घर का बाप होता है। ठीक है। तो उसका बाप नहीं है। बाकी हम जो है ना पख्तून भी है, मुसलमान भी है, हम जो है ना उसके साथ जो भी हमारा हक़ होते हम उसके साथ करते। और हमारा ये मुतालिबा है कि हमारा ये भाई ने जो जुर्म किया हमें बता दे कि यार इसने ये जुर्म किया। क्या काम करते थे? ये रेड़ी का काम करते थे, कबाड़ की बूट बेचते थे। कहाँ पे? रावलपिंडी में। अच्छा। तो यहाँ मुझे कुछ बच्चे भी नज़र आ रहे हैं। तासु कौन से रागली है? منگا کارخانو نه راغلیو دا څوک دی؟ دا زمونږ تره دی. څومره کال وشو چې لاپته دی؟ 10 کاله وشو. او د ده خپل بچی شته؟ او شته. چېرته دی؟ هغه افغانستان کې دی. افغانستان ته دی؟ دا د کوم ځای و؟ د افغانستان و که د پاکستان و؟ دا د افغانستان و. د افغانستان. او دلته مونږ ډېر وخت تېر کړی، کټونه هر څه جوړ کړي. تاسو د افغانستان یې؟ ها. اوسه پورې پته نه په افغانستان کې پته لګي او نه دلته په پاکستان کې پته لګي. او دې ځای کې ورک شوی، همدې کارخانو کې هم دې ځای نه و. دلته ورک شوی. محمد جعفر ولد شمشیر خان، بھائی صاحب یہ کون ہیں اور آپ کا اسم گرامی کیا ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا نام اصغر خان ہے، تعلق باجوڑ ضلع باجوڑ سے ہے اور یہ میرا بھائی ہے۔ اس کو تقریباً 10 سال ہونے کو ہے کہ اب تک لاپتہ ہے اور اس ملک کی جتنی بھی عدالت ادھر کام کر رہے ہیں سب کے دروازے ہم نے کٹکھٹایا لیکن ناامید ہو کے نکلے واپس ہم نے۔ کیا کام کرتے تھے؟ یہ مدرسے میں پڑھتا تھا۔ اچھا، اسکول کون سی جگہ پہ؟ یہ چکدرے میں، اچھا، ملکھنڈ یونیورسٹی کی بیک سائیڈ میں مدرسہ ہے، اس میں پڑھ رہا تھا۔ تو آپ کو کسی نے بتایا ہے، کسی نے اٹھایا ہے، کسی نے گرفتار کیا ہے، کوئی عطا پتہ؟ جی بالکل، اس کی ہم نے FIR بھی درج کیا ہوا ہے، جو قانونی جتنی بھی قانونی چارجوئی ہے وہ ہم کیا ہوا ہے۔ ہمارے ساتھ اس کے جو عینی شاہدین ہیں جن کے سامنے ان کو اٹھایا گیا وہ بھی ہمارے ساتھ ہیں۔ تمام عدالت میں ہم نے اس کو پیش بھی کیا، آن ریکارڈ ہے سب کچھ، لیکن کسی قسم کا ہمیں امید نہیں ملا۔ اس جرگے سے آپ کو کیا امید ہے؟ اس جرگے سے تو جتنے بھی اس طرح کے پلیٹ فارم بنی ہیں ان سب سے تو ہم یہ امید لگا کہ بیٹھی ہے کہ چلو ہماری آواز جو ہے نا وہ مقتدر حلقوں تک پہنچ جائے گا، لیکن اس حلقے سے، اس جرگے سے ہمیں 100% امید ہے انشاءاللہ کہ پشتونوں کی جتنی بھی ہے اس طرح کا مسائل، وہ اگر مس پرسن کا مسئلہ ہے یا ہمارے مسائل، ہمارے وسائل کا مسئلہ ہے، انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ وہ اس جرگے کے بعد جو ہے نا وہ حل ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے بابا، ته کوم ځای نه راغلی؟ زه د پینډۍ نه راغلم او تعلق زه د باجوړ سره د تعلق. دا څوک دی؟ دا تصویر د چا دا تصویر دا زما د زوی دی. څو کاله وشو؟ د 9 کال د نوم زما نوم طلا محمد دی، د زوی نوم د نوم عبدالحق دی او په د باجوړ چارمنګ چینار سره د زمونږ علاقه ده کلی دی او په پینډۍ کې دکانداري کوله
او د دکان نه چوت کړی دی او مطلب دی چې اوس موټرسایکل او مطلب دی معاشي حالات چې څومره دي هغه زموږ غرق شو خطا خراب شو او دا 8 کاله او 9 میاشتې وشو چې لاپاته دی بچی شته؟ بچی شته دی بچی مشته دی مطلب پای کوټ لته ما سپرین کوټ لته ما 20% کاغذون راسه اوسم راسته دي په دې ټولو ځایونو کې مطلب دا چې ګرځېدل خو لا د اوسه پورې کم د مړاو د ژوندي موږ ته کوم معلومات نه دی شوی او ما ته وویل چې مطلب دا چې موږ دا ثبوت راکړه که مړي موږ به تمې غتی شي مطلب دا چې مړ شو او که ژوندی مطلب دا چې موږ ته عدالت ته پیش کا مطلب دا چې کوم قانون یا کوم خبره موږ ته راشي او خلک به مې دنیا به مویني دا خو نه د مطلب دا چې ورک شو مطلب په ورکه باندې نو کو هغه ورک شي نو الله خو ورک نه دی الله بادشاهي خو برقراره ده د قیامت په ورځ الله مخې ته نه ودرېږي نو موږ دغه خبره کوو چې دا د څومره لاپاته خلک دی یوازې زمانه چې څومره لاپاته خلک دی زموږ وروڼه هغه د ټول مطلب دا چې عدالت ته پیښ شي او چې کم مړ شوي دي د هغو د وارثو له دغه ورکړي دا ثبوت ورکړي چې دا وارثه خو بیا نور نه کړېږي که نه او مطلب دا چې دا اوس کومه جرګه روانه ده هم د دې هم زموږ انشاءالله د الله په ذات یقین دی چې الله پاک دې ټول مسلمانانو ته پکې خیر واچوي موږ دغه ده ماشومه ته کوم ځای نه راغلی باجوړ نه او دا څوک دی دا تصویران د چا دي د مې پلار دی مې تر زوی دی پلار دی څو کاله وشو چې لاپته دی یو کال یوش یو کال څه کار یې کولو په درنګ کې کار کاوه په غره کې ها غره کې کار ته چا نه سب مطالبه لري حکومت ته څه وایي حکومت ته هم چې دا رها کې بې ګناه ګیر کړي دي اوس په دې یو کال کې یو کال وشو که نه او په دې یو کال کې تاسو څه رابطه ورسره شوې ده څه خبرې اترې څه په فون باندې چا ته څه ویلي چې پلان کې ځای کې مونږ لیدلی وو هېڅ هم نه دی شوی نور خویندې وروڼه دې شته ها ها تا نه مشر شته څه کار کوي څه کار نه کوي ها نو کور ته روټۍ څنګه راځي تره مې دی تره دې شته دی ته د کوم ځای زه باجوړ دا څوک دی دا زما د تره زوی دی دا یو ځای ګیر کړي تاسو یو ځای دا سعودي کې و دا زما تره دا کوم چې معذوره دی دلته څه دپاره راغلي دلته دې لپاره راغلو چې دا کسان بې ګناه ګیر کړي دي دا رها کوي پاکستان حکومت ته وایي چې دا رها کوي زموږ دشمنان به تاسو ته دروغ وایي په هغه مه منئ او زموږ کسان رها کوي او عدالت ته پیش کوي ٹھیک ہے ناظرین मैंने इनसे बात की है कुछ उर्दू में आपने बातें सुनी हैं और कुछ पश्तो में आपने बातें सुनी हैं इन सब का ये कहना है किसी का 10 साल किसी का 1 साल साल से ये लोग जो हैं लापता हैं इनका ये कहना है कि अगर कोई गुनाहगार है तो उसको अदालत में पेश किया जाए अगर कोई बेगुनाह है तो उसको रिहा किया जाए अगर कोई गुनाहगार है तो उसको सज़ा दी जाए लेकिन कम से कम इनके प्यारों को ये पता चलना चाहिए कि इनके जो प्यारे हैं जो लापता हैं साल से वो ज़िंदा भी हैं या ज़िंदा नहीं हैं बहुत शुक्रिया